اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. څنګه چې تاسو ته پته ده په تیر لیکچر کې مونږ خبره کړې وه د میټر په باره کې. د میټر ټایپس مونږ بیان کړي چې یو زموږ سره میکسچر دی او بل زموږ سره چې کوم دی سبسټانس دی. هغې نه پس ورپسې زموږ ټاپک چې راځي نو د هغې ټاپک ډسکس کولو نه مخکې ستاسو نه یو ریکویسټ دی چې تاسو زما ویډیو چې کوم دی خامخا لایک کوئ، شیر کوئ او څه پرابلم پکې نو خامخا څه تپوس وغیرې کوېسچنز وي نو تاسو باقاعده ماته کمنټس کولی شئ. انشاءالله د هغې جواب به تاسو ته ترلاسه کېږي. او زما چینل چې کوم دی دا خامخا سبسکرایب کوئ او بیل آیکان ضرور دباو کوئ چې زموږ کومه نوې ویډیو راځي هغه تاسو ته باقاعده د هغې نوټیفیکیشن کېږي. نو نن زموږ سره چې کوم ټاپک دی راځئ چې نوي پیج ته لاړ شو. تاسو ته په سکرین باندې ښکاري. نن زموږ سره چې کوم دی هغه ایلیمنټ دی. ایلیمنټ په اصل کې څه څیز دی؟ تاسو به 9th کې مخکې ویلي په 3 نمبر چپټر کې آی تھنک چې موجود دی پیریاډک ټیبل موجود دی. پیریاډک ټیبل کې چې کم تاسو ته دا کم ګیسونه وغیره په ګیس فارم کې میلاویږي، په سالډ فارم کې درته میلاویږي، دغه شان زموږ سره په لیکوډ فارم کې میلاویږي. دا ټول چې کوم دي دا تاسو ته دا ایلیمنټ دی. خو د دې ډسکشن به ولې چې ډېر زیات ډسکشن به کولی چې ایلیمنټ او په کمپاونډ کې ځینې خلک چې کوم دی هغه پرخ نه شي کولی. موږ وایو ایلیمنټ څه شی دی؟ ایلیمنټ په اصل کې تاسو ته په سکرین ښکاري دا زموږ سره میټر دی او میټر مونږ مخکې تعریف کړی دی چې میټر څه دی. میټر مونږ ویلو چې اکوپای سپیس به ځای نیسي پلس ماس او ماس په هم موجودي، ماس وزن ویټ چې کوم دی هغه به هم زموږ سره صحیح موجودي. نو مثال په طور مونږ اخیستي چې ټیبل شو، کرسۍ شو وغیره دا ټول چې کوم دي دغه شان زموږ سره په لیکوډ کې اوبه شوې، په ګیس کې زموږ سره هایډروجن، نایټروجن، اکسیجن دا ټول چې کوم دي دا زموږ سره څه دي؟ ګیسونه دي. نو د هغې خپل ماس هم وزن هم موجود دي او ځای هم نیسي. که فرض که ګیس ته وګورو نو ګیس چې کله موږ ټیوب ته ور واچوو نو په ټیوب کې ځګی هم ونیسي او وزن یې هم موجود دي. که فرض که موږ وایو په کور کې موږ پخلی کوو، کوم سلینډر چې موږ ډکوو میتین ګیس موږ یوز کوو، صحیح ده، د اور دپاره هیټ دپاره موږ چې کوم فوډ تیاروو نو هغه هم زموږ سره چلو کې اکثر زموږ سره تش شي نو موږ یې ویسو دکان ته او دکان کې ورته موږ وایو چې دې ته 2 کیلو ګیس چې کوم دی هغه ور واچوه. نو تاسو چې اول کمړو تشو نو سپکو، خو چې کله تاسو بیا واپس راواغېستو 3 کیلو 4 کیلو ګیس هم ورته ور واچوه نو الریډي د هغې وزن څه شو؟ سیوا شو. نو موږ وایو موږ سره په سلینډر کې دننه ځګی هم ونیو، اکوپای سپیس هغه کم شرط چې دی هغه هم پوره کړو او بل ماس وزن یې هم څه شو؟ سیوا شو. اوس زموږ سره ایلیمنټ خبره کوو نو د ایلیمنټ د ټولو نه اولنۍ خبره دا ده تاسو ته به په سکرین باندې ښکاري زموږ سره دا ګورډ موجود دي، صحیح ده. نو موږ وایو زموږ سره چې کوم دی ایلیمنټ اصل کې که فرض که دا ګولډ تاسو وینئ په دې ګولډ کې چې تاسو ګورئ دا جوړ شوي د څه نه دي؟ میډ فرام سیم ایټمز. دا د سیم ایټم نه جوړ شوي دي. مطلب که فرض که دا تاسو راواړئ ټوکړې ټوکړې کوي، وړه وړه کوي، خو هم به زموږ سره دا څه کېږي؟ د دې ایټم به نه چینج کېږي، په دې کې به صرف صحیح د ګولډ ایټم وي، دا به د ګولډ د ایټم نه جوړ شوی. مطلب د دې خبرې دا ده چې دې سره به میکسینګ وغیره نه وي، دا به صرف صحیح فرو چې کوم دی زموږ سره به صحیح د ګولډ ایټم موجود دي. که دا هر څونه وړو نه وړو پارټیکلز ته مونږ بوزو، مونږ چې په ایټم کې ویلي کوم ډالټن چې خبره کړې وه او چې زموږ سره دا ایټم چې کوم دی انډیویزیبل پارټیکل دی چې هغه نور نه که فرض که هغې حد ته هم مونږ ورسو نو هم زموږ سره هغه څه پاتې کېږي؟ هغه صرف ګولډ پاتې کېږي. ولې چې مونږ وایو دا زموږ سره څه دي؟ اکثر تاسو ګورئ چې دکاندار له مونږ ورشو نو مونږ څه چل کوو؟ دا سعودي سونه راوالو او دلته چې کوم مونږ تیار کړی په عام دکاندار باندې یا په نور بازار کې وغیره پاکستان کې دننه تاسو وګورئ نو سونه چې کوم ده مونږ خو یوازې سونه چې کوم دی هغه داسې نه جوړېږي. سونې سره به خامخا څه میکسینګ کوې نو هغه نه. که فرض که پیور سونه اکثر د سعودي سونه چې کوم وي زموږ سره صحیح پیور چاکلیټ چې کوم وي په چاکلیټ کې پیور نو که هغه ډېر زیات وړوکی راوړوکی کړي، که ډېر زیات وړو پارټیکل ته واړی خو به هم صرف ګولډ دي. ولې چې زموږ سره ګولډ چې کوم دی دا جوړ شوی د سیم ایټمز نه دی، موږ صرف د ګولډ خبره کوو. زموږ سره سري نو اولنۍ خبره دا ده د ایلیمنټ په تعریف کې، په ډیفینیشن کې یا په ایکسپلینیشن کې چې هغه به جوړ شي د سیم ایټم نه به د یو شان ایټم نه به جوړي. مطلب د ټولو
کپرس کا هر څونه ګولډ دی هغه که د هر یو پارټیکل ته وړو کې او د ایټم حد ته رسې نو هغه ایټم به ټول په خپل منځ کې صحیح یو شان به میکسینګ به پکې نه وي. بل ورپسې زموږ سره سیم نمبر اف پروټان یو شان نمبر کم پروټان چې کمی وي هغه به پکې موجود دي. څنګه به پکې موجود دي تاسو ته به په سکرین باندې ښکاري که فرض کوم وایو موږ هایډروجن ایټم والو هایډروجن ایټم ته موږ وګورو نو موږ وایو زموږ سره ګوره تاسو به ایټم تعریف مخکې هم کړی دی اوس په بیا خیر ډسکس کو. موږ وایو زموږ سره په دې کې نیوکلیس موجود دي په نیوکلیس کې زموږ سره نیوټران د نیوټرانو تعداد او د پروټانو تعداد او دغه شان په اربټ باندې زم سره چې کم ریوالوینګ کوي نو هغه زم سره الکترون الکترون موږ چې دا په ماینس چارج کی او پروټون چې کمی دا په پازیټیو چارج کی نو موږ چې چلو کوم موږ د هایډروجن یو ایټم را واغښتو نو په هایډروجن په ایټم کې چې موږ کاته نیوټرون تعداد زم سره 0 پروټون زم سره 1 نو دغه شان الکترون هم زم سره 1 نو 1 زم سره برابر لګي لاندې هم یو سکو 1 کم چې موږ ایټم مخ کې ټاپک کې بتاسو ته اټامیک ماس او اټامیک نمبر راشي په دې باندې بیا پوه شئ. نو که پرس کا مونږ وایو چې مطلب ګولډ دی نو دا خو هایډروجن هم اخیسته که پرس کا هایډروجن دی نو چې هایډروجن که مونږ ډېر زیات چل کو وړو وړو پارټیکلز ته دا ګیس مونږ واړو نو مونږ وایو د دې د نیوکلیس چې کم د پروټانو تعداد دی نو هغه به سیم مطلب already مونږ وایو چې الیمنټ چې کم دی که پرس کا هایډروجن زموږ سره الیمنټ دی صحیح ده نو د هایډروجن چې کم دی که بل هایډروجن دی له راځي او د دې سره یا بانډ جوړوي یا هر څه کوي د دې سره رایوځای کېږي نو موږ وایو د هغې پروټانو تعداد به هم هغه سیم وي څنګه چې زموږ سره د دې بل هایډروجن پروټان تعداد چې کم دی سیم دی. نو موږ وایو په الیمنټ کې به زموږ سره د ایټم د نیوکلیس پروټان چې کم دی د هغې تعداد به صحیح سیم. ورپسې موږ وایو سیمپلسٹ سبسټانس نو already موږ وایو دا به صحیح الیمنټ چې کوم دی دا د ټول نه څه دی سیمپلسٹ سبسټانس دی مطلب که دا تر ډېر زیات هم مطلب ډیوایډ کې که هر څه وزرو کې خو دا د ټولو نه سیمپلسٹ پام دی دا بل طرف ته نه اوړي دا به دقه یو ایټم پاتې کېږي. مطلب که موږ اوس پرس کوی مثال په طور عام د ویزیبل تھنګ په باره کې خبره کوو که پرس که زموږ سره کرسۍ ده او کرسۍ صرف جوړه شوې د لرګي نه ده نو که پرس که زه هغه ماتوم تبرګی رالم ماتوم ټوټې ټوټې کوم وړې وړې ټوکړې ټوکړې کوم نو هم به زما سره هغه صحیح هغه به زما سره هغه وډي لرګی به که هغه ډېر وړوکی هم شي لرګی به اوسپنې ته واوړي نه اوړي نو په دې وجه باندې او بل زم سر چې کوم دی دا سیمپلسٹ پام دی د الیمنټ چې کوم دی دا په اصل کې زم سر سره دا سیمپلسٹ پام دی دا بل طرف ته نه کنورټ کېږي. بل ورپسې cannot convert it to other element نو اقل زړه خبره ده تاسو ګورئ په سکرین باندې زموږ سره دا یو کوین چې کوم دی د ګولډ دا موږ ټوکړې ټوکړې کړی دی نو موږ وایو که پرس که دا پیور ګولډ دي زموږ سره موجود دي نو که پرس که دا موږ هر څومره وړو نه وړو پارټیکل ته واړو که ډېر زیات وړوکي پارټیکل ته موږ واړو خو موږ وایو دا به بل الیمنټ ته نه اوړي بل الیمنٹ ته دا نه کنورټ کېږي. اوس already دا خو عامه خبره تاسو ته ما د کرسۍ دا مثال لرکو چې کرسۍ که پرس که زه ټوټې ټوټې کوم عام سیمپل اگزامپل دی مطلب په کیمسټري کې کاونټ کېږي نه خو سیمپل که پرس که موږ وایو چې یو څیز د کپړې نه جوړي او د هغه کپړه زه راوالم نرۍ نرۍ ټوټې ته جوړي کړم او داسې شي چې هغه ما ته ایله معمولي په نظر راځي نو هم هغه څه پاتې کېږي هغه هغه کپړه پاتې کېږي ولې چې زموږ سره د دغې کپړې نه دا سیز جوړ شوی دی نو که پرس که زه ډېر وړوکی وړوکی هم کړم نو دا خو اوسپنې ته نه اوړي نه لرګي ته اوړي نه اوړي. بل ورپسې زموږ سره چې کوم دی کین ناټ بی بروکن بل دا زموږ سره ماتېږي نه بروک کولی نه شي د سره او که پرس که تاسو وینئ چې په کیمیکل پروسس کې تاسو ته دې خوا ښکاري کیمیکل پروسس اصل کې کیمیکل پروسس څه ته وایي کیمیکل پروسس هغې پروسس ته وایي چې کیمیکلی زموږ سره یو سبسټانس بل پام ته واوړي او واپس ایریورسیبلی واپس هغې پام ته نشي راتلی نو مثال په طور ګوره یو زموږ سره ریورسیبل دی یو ایریورسیبل دی ریورسیبل چې کوم دی په فزیکل پروسس کې راځي او ایریورسیبل چې کوم دی په کیمیکل پروسس کې راځي. اوس ګوره دلته کې خو اگزامپل ورکړی خاصې مثال په طور زه تاسو ذهني خپل یو اگزامپل وایم چې زموږ سره که پرس کا انډه شوه ایګ صحیح شو نو ایګ که پرس کا
زه چې څنګه مات کم او مطلب هغه زه کله لوښي ته ور واچوم پوخ یې کړم نو زما سره الرډي دا انډه چې کله پخه شوه نو دا ریوس کېږي نه واپس خپل هغې پام ته نه راځي دغه شان زموږ ټوټل پخلی چې کوم دی هغه واپس خپل پام ته نه راځي نو اصل کې دې ته مونږ وایو چې دا زموږ سره څه دی کیمیکل چینج دی صحیح شو اوس که پرس که تاسو ته ښکاري زموږ سره H2O د H2O زموږ سره په لیکویډ تعداد کې دا 2 چې تاسو ته ښکاري نو دا خو مونږ ریاکشن چې کوم دی هغه مونږ سټیبل کوو د هغې دپاره مونږ دا 2 سره لګولی چې مونږ یو شانتې راشي صحیح شو ریاکشنې به تاسو بیا ووایئ د 10th په کیمسټرۍ کې موجود دي نو په دې 2 باندې به تاسو پوه شئ چې دې ته ولې 2 لګېدلی او هغې ته ولې 2 لګېدلی دی زموږ سره که پرس که تاسو وګورئ زموږ سره H2O دی په لیکویډ فارم کې دی نو دې له ډېر زیات تقریبا کم از کم 3000 ډګري سینټیګریډ چې کوم دی زه دې له ورکړمه نو الرډي زموږ سره چې کوم دی هایډروجن به څه شي هغه به جدا شي ګیس پام ته به راوړي او اکسیجن به هم زموږ سره شي ګیس پام ته راوړي خو دا خبره یاد ساتئ دا مثال صرف د دې دپاره او دا نه چې زموږ سره واټر چې کوم دی دا ایلیمنټ دی نه دا ایلیمنټ نه دی دا کمپاوند دی خو هسې مثال په طور مونږ وایو په واټر کې هایډروجن دی او اکسیجن دی مونږ د دې بریک ډاون وکړو صحیح ده په بریک ډاون کې هم مونږ وکاته زموږ سره څه شو اقه هایډروجن دی او اقه اکسیجن دی مطلب پام کیمیکل چینج خو به راله واپس زموږ سره چل کېږي دې ته واپس نه راوړي واپس خو دې ته نه راوړي خو مونږ وایو دا کنورټ هم نه شو بل ایلیمنټ ته نو اصل کی تعریف دا دی چې زموږ سره کین ناټ کنورټډ ټو ادر ایلیمنټ ولې که پرس که مونږ وایو چې زموږ سره دا په هیټ باندې دې له مونږ مطلب ټمپریچر ورکوو او په هغې باندې که پرس که په دې کې هایډروجن نه وی راغلی بل یو ګیس راغلی وی نایټروجن راغلی وی یا د اکسیجن په ځای بل یو ګیس راغلی وی نو مونږ به وایو چې او دا څه چل شو دا کنورټ شو داسې به زموږ ذهن ته راځي که نه کنورټ شو خو مونږ وایو نه چې کله په یو ایلیمنټ کې زموږ سره الرډي ایټم د هایډروجن دی یا مثال په طور د اکسیجن دی نو که پرس که دا زه بریک ډاون کوم نو هم به اقه اکسیجن یا اقه به صحیح هایډروجن به مثال په طور تاسو ته ما ووایي چې زموږ سره واټر دی نو واټر که پرس که زه هیټ وله ورکړم تاسو ما 3000 ډګري سینټیګریډ لیټل بیټ تقریبا دونه ټمپریچر ورته پکاري نو که پرس که دا اوړي نو صرف په ګیس پام ته واوښته ټیک ته خو مونږ وایو دا هایډروجن هم پکې دا دی موجود دی او اکسیجن پکې هم موجود دی که پرس که دا نور ګیسیس پام ته اوښتی نو مونږ وایو چې او زموږ سره چلو شو کنورټډ ټو ادر ایلیمنټ ته چې کوم دی هغه څه شو کنورټ شو نو مونږ وایو زموږ سره چې کله ایلیمنټ وي نو دا به پیور پامي بل په پیراډک ټیبل کې زموږ سره چې تاسو ته کم ښکاري کم ټوټل زموږ سره 119 تقریبا ایلیمنټ موجود دي دا ټول ایلیمنټ دي خو دا څه دي په پیور پام کې دي دا که پرس که ماتین وړې وړې ذرې وله جوړی هغه پارټیکل به هم د هغې ایټم وي صحیح شو د هغې پروټان چې کوم دی د هغې به هم دقه سیم نمبر اف پروټان به پکې موجود دي او دا به سمپلسټ فارم وي د دې سره نور ایس هم نه کېږي ټول نه سمپلسټ فارم به زموږ سره دا ایلیمنټ چې موږ ته کم ایټم وایي الرډي دا به صحیح سمپلسټ فارم وي بل زموږ سره که پرس که دغه سمپلسټ فارم مونږ بریک ډاون کوو که هر څه چل ورسره کوو خو دا زموږ سره بل ایلیمنټ ته نه کنورټ کېږي داسې نه کېږي چې زما سره اوس پرس که هایډروجن دی او په هایډروجن باندې ما ټمپریچر ولګو او ډېر زیات ټمپریچر مې ورکو او هغه اکسیجن ته واوښتو اکسیجن ادر ایلیمنټ دی که نه نو اکسیجن ته نشي اوښتی نو مونږ په دې باندې وایو چې زموږ سره دا ایلیمنټ تعریف څه دی مونږ خو اول دا وایو ایلیمنټ چې کوم دی دا میټر دی د میټر تعریف مونږ کړی چې دا څه چل کوي ځای نیسي او بل به څه کوي وزن به لري بل مونږ وایو چې په دې کې زموږ سره صحیح سیم ایټم وي که پرس که زما سره د ګولډ تاسو ته دا یو کوین ښکاري دا زما سره یو مطلب یو کوین دی د ګولډ نو مونږ وایو که پرس که دا وړې وړې ذرې کو نو هغه پارټیکل به هم اقه ایټم وي ایټم به د دې نه بدلېږي ولې چې دا د دغې ایټم نه جوړ شوی دی نو دې ایټم نشي چینج کېږي بل زموږ سره سیم نمبر اف پروټان هم وي بل سمپلسټ فارم دی دا زموږ سره د دې نه نور دا نه سمپل کېږي بیا کنورټ کېږي نه نور ایلیمنټ ته تاسو ته ما ووایي چې مطلب هایډروجن دی که پرس که زه وله ډېر زیات ټمپریچر وله ورکړم خو زما سره الرډي دا اکسیجن ته نشي اوښتی نایټروجن ته نشي اوښتی دا به هم په دقې خپل پام کې کم چې موږ وایي سمپلسټ پام یې زموږ سره موجود دی هایډروجن دی صحیح ده بل کین ناټ بي بروکن کېږي نه
بروک کیږي نه ماتیږي نه که پرس کا دا تاسو د دې لپاره هر یو ټمپریچر راولي خو هغه څه کېږي بروک کېږي نه او که پرس که بروک کېږي هم نو زموږ سر به الریډي هغه یو ایټم ته به ځي کوم چې د دې زموږ سر سره چې سیم نمبر اف پروټان پکې او هغه سیم ایټم په د هغې کمپاونډ موجود دي اوس په کمپاونډ کې تاسو له مونږه دا H2O اگزامپل لرکو خو دا سوچ مه کوئ چې H2O چې کوم دی زموږ سره ایلیمنټ دی نه دا زموږ سره ایلیمنټ نه دی ایلیمنټ په اصل کې چې تاسو ګورئ ایلیمنټ زموږ سره هایډروجن دی او اکسیجن دی خو مثال په طور دی له مونږ 3000 ډګري سینټیګریډ ورکو 3000 صحیح شو بریک ډاون هم کو بریک ډاون کې هم مونږ وکاته هغه هایډروجن دی او هغه زموږ سره څه دی اکسیجن دی د کیمیکل پر نو کیمیکلی کپرس کدی له کیمیکلی ورکه او کپرس ک پکور کې ولا یو هیټ یو ټمپریچر ته ورکه نو هم زم سره داسه کیږي کنورټ کیږي بنا نور الیمنٹ ته بدا نه کنورټ کیږي پاتې کیږي با هایډروجن کا هایډروجن کا پرس کا اوس موږ مثال په تور ګولډ اغسته نو ګولډ کوم هر څو کو کدا مونږ ډیر زیات ټمپریچر کو د دې وړې وړې ذرې جوړو نو هغه وړې وړې ذرې بام زم سر سي نور الیمنٹ ته بناوړي د ګولډ نه بل مطلب د سلور الیمنٹ ته بناوړي دغه شان زم سر چې کوم دی چاندي وغیرہ د دې الیمنٹ دا نه وړي مطلب دا جوړ شوی یو سیز ګوره جوړ شوی د یو سیز نه او ته چې دې له ټمپریچر ورکم او دا هغه سیز ته وړي مطلب زما سر ګوره مثال په تور کورنه یو اگزامپل لرکوم کپرس که زما سر تاسو ته ما وي چې زما سره کورسۍ د عامه لرګي نه جوړه کړې زه دې له هیټ ورکوم یا بل څه الکتریسټي یا بل څه داسې یو فورسي چې زه دې له ورکم او دا چرته وړي دا بیا وسپنې ته وړي نو دا وسپنې ته نشي اوښتی ولې چې زموږ سره دا کورسۍ چې کوم ده دا جوړه شوې د لرګي نه ده نو داسې موږ وایو دا ګولډ چې کوم دی نو دا د ګولډ ایلیمنټ د ګولډ ایټم نه جوړ شوی دی نو که دا هر څونه موږ واړه کړو وړې وړې ذرې ته جوړ کړو نو هم به دا دغه ګولډ ایټم پاتې کېږي او سیم ایټم به ټول به په خپل منځ کې صحیح یو شانتې به آی ہوپ چې تاسو به زما په لیکچر پوه شوي خو که پرس کا سا کوېسچن تاسو باقاعده تپوس کولی شئ او انشاءالله العزیز په نیکسټ لیکچر کې به میلاویږو او د لیکچر د ختمېدو نه د اجازت اخیستو نه مخکې زه یو پیر بیا ریکویسټ کوم چې زما چینل چې کوم دی تاسو سبسکرایب کړئ او بیل آیکان ضرور ووایئ چې تاسو ته پیدا اوچته کړئ والسلام د الله په امان